Claro. زمانو زفران الشاري ز د چشمه سوډن کېم او ما د خټک په نوم داسې یو څو ماتې وړې کړای دنظم په شکل لیکلي هسې داسې وایي چې د دې په زړه کې یادومه هر ماښام خټکا د دې په زړه کې یادومه هر ماښام خټکا پتا سلام خټکا پتا سلام خټکا ډېر ښه ډېر ښه ګران خټکا پما گران گران پا عوام خٹکا پتا سلام خٹکا پتا سلام خٹکا ٹول اکوڑے دستائی بچے بچے دستائی بڈا زلمے دستائی کل او پردے دستائی ٹول اکوڑے دستائی بچے بچے دستائی بڈا زلمے دستائی کل او پردے دستائی سماج مل خٹکا غزل غزل خٹکا اتل اتل خٹکا گل دور بل خٹکا در پس جاڑی پسرو ستر گو دستا کام خٹکا پتا سلام خٹکا پتا سلام خٹکا دیر خا دیر تبا چاخان دا کافیلی سردارا یو لوی لخکر دا ترانی سردارا دا یو ادب درنی جرگی سردارا یو ہستی دا زمانی سردار تبا چاخان دا کافیلی سردارا یو لوی لخکر دا ترانی سردارا د یو ادب درنی جرګی سردارا یو هستی د زمانی سردار دا پښتونخوا خټکا یا دویتا خټکا سهر سبا خټکا خیسته بابا خټکا لیکم اکثر بستا پنن داسې پیغام خټکا پتا سلام خټکا پتا سلام خټکا ډیر ښه په جنتونو کې په آسمانونو کې په کتابونو کې زموږ په زړونو کې په جنتونو کې په آسمانونو کې په کتابونو کې زمونږ په زړونو کې واړه سپین غر خټکا دا خړ خیبر خټکا د لروبر خټکا په هر ډګر خټکا په لروبر دستا کلام استا سلام خټکا پتا سلام خټکا پتا سلام خټکا لروبر دستا غزل استا کلام خټکا پتا سلام خټکا پتا سلام خټکا د خوشحال خان د انغری هستی یو لوی شاعر انقلابی هستی کل گلاب دے اس پرلی ہستی یو ورنا دا کوڑی ہستی دیر خا دا خوشحال خان دا انغری ہستی یو لوی شاعر انقلابی ہستی کل گلاب دے اس پرلی ہستی یو ورنا دا کوڑی ہستی دا دی عوام دا انقلاب خٹکا پا ہر سوال کے دا جواب خٹکا پا ہر محفل کے دا خطاب خٹکا پا یو کتاب کے دا کتاب خٹکا را سرگرز دا زڑکور کے گام پا گام خٹکا پتا سلام خٹکا پتا سلام خٹکا دیر خا لیکم غزل په مزار سپا چل چل په مزار بدل بدل په مزار خپل اجمل په مزار لیکم غزل په مزار سپا چل چل په مزار بدل بدل په مزار د خپل اجمل په مزار وای زعفران خټکا تا نه قربان خټکا ته میزان خټکا د ټول جهان خټکا د سری جنډي د لوی تاریخ د لوړ مقام خټکا پتا سلام خټکا پتا سلام خټکا د پزړه کې یادوم هر ماخام خټکا پتا سلام خټکا پتا سلام ډیر خیر ډیر خیر.